د لوی او بخون کې خدای پنامه درنو دونکو سلام ده نن شپه خبری ساعت ته خراغلاست نن جمعه د 1402 کال دی وګ یو د سمه چې 2023 کال د سپتمبر له 20 سره برابر ده په سر کې هم د سو مهم خبرونو سره ټکی په افغانستان کې د سبا د ټینګښت په تړاو د پاکستان غوښتنه با ثبات افغانستان د پاکستان او متحده ایالاتونو د بهرنی پالیسی په لومړیتوب کې دی موږ د افغانستان له حکومت سره د امریکا له مستقیم تعامل هرکلی کوو له ترکمنستان سره د یو نوي بندر د جوړېدو لپاره هڅې یک مسیر جدید را هم زیر پلان گفتم که با کشور ترکمنستان داشته باشیم در بانوملاف سرزی کار جریان داره هزینه آن انشاءالله تعیین شده با شرکتها صحبت میشه تا این مسیر را ساختن مسیر قرارداد شوه و سرش عملا کار باشه د پاکستان د سیاسي ګوندونو په غونډو کې د افغان کډوالو پر نه ګډون ټینګار مراد سیاسي بعضې تنظیم هایی که در اینجا هست باید مداخلت نکنند چون که اینها در میان خودشان مسائل داره اختلافات داره یک تنظیم و دیگه تنظیم یک جماعت و دیگه جماعت په کندز کې د کرنیزو محصولاتو لپاره د یوه نندارتون جوړېدل او د امریکا له لوري د سولې په لاره کې د روسیې خنډ ګڼل کېدل د دې سربېره نور خبرونه هم شته نو هیله ده چې تر پایه مو ملتیا وکړئ زه سمیع الله امین یم د پاکستان لنډمهالې لومړی وزیر وایي په افغانستان کې ثبات د پاکستان او امریکا د بهرني سیاست لومړیتوب دی انوار الحق کاکړ په افغانستان کې د ښځو د حقونو په تړاو د طالبانو د ژمنو د عملي کېدو لپاره د پاکستان د هڅو په تړاو هم څرګندونې کړي دي له دې سره سم د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي د ملګرو ملتونو د عمومي مجمع په څنډه کې په خپلو کتنو کې د افغان نجونو له زده کړو پر ملاتړ او همداراز له افغان ولس سره د بشري مرستو پر دوام ټینګار کړی دی د ملګرو ملتونو د عمومي مجمع د تهیومې غونډې له دوام سره سم د پاکستان لنډمهالې لومړي وزیر په واشنګټن کې د بهرنیو اړیکو د شورا په یو فکري مرکز کې د خبرو پر مهال د افغانستان ټیکاو د پاکستان او امریکا د بهرنۍ پالیسۍ لومړیتوب بولي انوار الحق کاکړ زیاته کړې چې اسلام آباد هڅه کوي چې طالبان دې ته اړ باسي چې د نجونو د زده کړو حقونو او د نورو هیوادونو پر وړاندې د افغان خاورې د نه کارېدو په تړاو خپلې ژمنې عملي کړي A stable Afghanistan continues to remain با ثبات افغانستان د پاکستان او متحده ایالاتونو د بهرنۍ پالیسی په لومړیتوب کې دی موږ د افغانستان له حکومت سره د امریکا له مستقیم تعامل هرکلی کوو او خپله برخه مسؤلیت دا ترسره کوو چې هغوی اړ باسو څو د نجونو او ښځو د حقونو ورکړې په برخه کې خپلې ژمنې عملي کړي او دا ډاډ ترلاسه کړو چې د نورو هیوادونو پر وړاندې د ترهګرۍ په موخه له افغان خاورې استفاده نه کیږي د فرانسې بهرنیو چارو وزیر بیا د ملګرو ملتونو په عمومي مجمع کې پر هغه څه نیوکه کړې چې په افغانستان کې د جنسیت له امله د ښځو ځپل ګڼي په افغانستان کې ښځې د خپل جنسیت په خاطر د طالبانو لوري ځپل کیږي چې له بده مرغه د جلاوالي او د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی د خپل سیاسي هویت مرکز ګرځولی دی کدام مشکلات در بعضی موضوعات خاصی وجود داره که موضوع تعلیم و بعضی موضوعات کار است در اوجه خب نیاز به فرصت های مناسب است که تطبیق با اسلام به شریعت اسلامی داده شود و نیاز به کار هست له دې سره سم د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي د ملګرو ملتونو د عمومي مجمع په څنډه کې د ناروی جاپان د ژغورنې نړیوالې کمیټې د اسلامي همکاریو سازمان او د پاکستان د بهرنیو چارو د لنډمهالي وزیر په ګډون د یو شمېر هیوادونو نړیوال سازمانونو چارواکو سره کتلي او د نجونو د زده کړو له افغانستان سره د بشري مرستو تر څنګ د بېلابېلو مسایلو په اړه خبرې کړې دي هدفشان حمایت از زنان افغانستان و موضوعات حقوق بشری در افغانستان نیست به اساس موج‌سواری سیاسي موضوعات مطرح بحث قرار میدن تر دې مخکې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویسټ ویلي و چې په افغانستان کې پر ښځو نجونو لګېدلي بندیزونه د هغوی پر کورنیو ډېر اغېز کړی دی د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي د هیواد د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست سره په کتنه کې د امنیتي مسایلو او د دواړو هیوادونو ترمنځ د ستونزو د حل لپاره د یوې کمیټې د جوړېدو په تړاو خبرې کړي دي
د بهرنیو چارو وزارت د ویان په وینا په دې کتنه کې امیر خان متقی ویلي چې تر دې وروسته داسې هڅې باید وشي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ بندرونه ونه تړل شي. د ویلو ده چې د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی د یو پلاوي په مشرۍ پرون کابل ته راغلی دی. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی آصف علي دراني او مل پلاوی د پنځشنبې په ورځ له ماسپښین وروسته کابل ته راغلل. د بهرنیو چارو وزارت په وینا دواړو لورو د امنیتي مسایلو، د پاکستاني پولیسو له لوري د افغان کډوالو د نیولو او د سوداګریزو موضوعاتو په تړاو خبرې کړي دي. یو چارواکي وویل په د کابل نه چې کوم دا په دې وروستو کې د دواړو هیوادونو ترمنځ مشکلاتو، د ټي ټي پي پاکستاني طالبانو په مسله باندې هم یو مشکل پیدا شوی وو، بیا د تورخم دروازه تړل شوی وه، او دغه رنګې په پاکستان کې د افغان کډوالو د نیولو خبره کیږي، ډېر رپورټونه هم دي او افغان سفارت هم دا خبره کوي. د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال پر خپل ایکس پاڼه د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي له قوله لیکلي چې آصف علي دراني زیاته کړې چې هیواد په بندرونو کې د راولاړو شویو ستونزو لپاره د حل لارو پیدا کولو په هڅه کې دي. له دې سره سم د چارو یو شمېر شنونکي دواړو هیوادونو ترمنځ وروستیو ترنګلتیاو ته په کتو کابل ته دراني سفر مهم بولي. زه فکر کوم که چیرې طالبان دغه اقدامات وکړي د دواړو طرفونو ترمنځ به تشنج او دغه شخړې راکمې شي. زه فکر کوم چې طالبان به په دې برخه کې تر جدي فشار لاندې وي او کوشش به وکړي چې د پاکستانونو سره خپل روابط ښه کاندي. سفر نماینده ویژه پاکستان در امور افغانستان به کابل احتمالاً به خاطر طرح دیدگاه ها و تبیین خطوط قرمز پاکستان و انتقال آنها به مقامات طالبان است. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي سفر د دواړو هیوادونو د پولیساتو ځواکونو ترمنځ له نښتو دوه اونۍ وروسته ترسره کیږي چې دغه نښتې له امله تورخم دروازه هم تړل شوې وه. اسلامي امارت له ترکمنستان سره د بادغیس د بالامرغاب ولسوالۍ له لارې د یوې نوې ترانزیتي لارې له جوړولو خبر ورکړ. د اسلامي امارت ویان د دغې نوې لارې له جوړولو موخه د دواړو هیوادونو په سوداګریزو او ترانزیتي چارو کې د اسانتیاوو رامنځته کیدل ګڼي. له دې سره سم د سرحدونو، قومونو او قبایلو چارو وزارت وایي د دغه وزارت سرپرست د اسلامي امارت د رهبر په لارښوونه په بالامرغاب ولسوالۍ کې دغه نوې جوړېدونکې لاره له نږدې ارزولې او په دې تړاو یې د سیمې د اوسیدونکو غوښتنې هم راټولې کړي دي. د اسلامي امارت مسؤلین له ترکمنستان سره پر یو ترانزیټي بندر چې د بادغیس په بالامرغاب ولسوالۍ کې دی د کار له پیله خبر ورکوي. د اسلامي امارت ویاند وایي دغه مسیر د جوړولو لګښت مشخص شوی او د دغې پروژې د عملي کولو لپاره هڅې دوام لري. یک مسیر جدید را هم زیر پلان گفتم که با کشور ترکمنستان داشته باشم در بالامرغاب. سازی کار جریان داره، هزینه آن انشاءالله تعیین شده، با شرکت ها صحبت میشه تا این مسیر را ساختن مسیر قرارداد شوه و سرش عملا کار آغاز. د سرحدونو، قومونو او قبایلو وزارت د بالامرغاب ولسوالۍ د مرچاق سیمې له ارزونې او د ولسوالۍ د اوسیدونکو د غوښتنو په اړه خبر ورکړی او زیاته کړې ده چې له ترکمنستان سره د ترانزیټي بندر د جوړولو په تړاو د دغه وزارت د سرپرست سفر راپور به هم ژر د اسلامي امارت رهبر ته وړاندې کړي. ښاغلي نوري صاحب او ورسره هیئت د سیمې څخه لیدنه وکړه او د ساحې بررسي ترسره کړه او د دې بررسي او د خلکو غوښتنې له نږدې واورېدې او دغه گزارش او دغه معلومات به د امیر المؤمنین حفظه الله له عالي مقام سره شریکیږي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه بیا د بادغیس په بالامرغاب ولسوالۍ کې د ترکمنستان سره د ترانزیټي بندر جوړېدل د هیواد د سوداګرۍ او اقتصاد د پراختیا لپاره ګټور بولي. بندر کې به بالامرغاب میشه بهترین بندر است، چون شما میتونین که از او بندر هم ما روغن می آرد می ما می خواهیم که یک چیز مشخص به او بنادر مشخص شده و اونجا به زودترین پرسد اما چیزای امارات های کزارت هست همونجا باید ساخته شد. بندر باید تاسیسات داشته باشد، بندر باید خدمات داشته باشد و بندر باید زیربنا و ظرفیت های خود بسازد. ما استقبالش میکنیم و با امارت اسلامی همکار هستیم که در زیر ساختشان همراهشان همکاری کنیم. اسلامي امارت بیا داسې مهال له ترکمنستان سره د نوي بندر له جوړېدو خبر ورکوي چې اوس مهال له دغه هیواد سره د فاریاب، قینا او د هرات تورغونډۍ بندرونه فعال دي. سربیره پر دې په بلخ کې له ازبکستان سره د حیرتان بندر، له تاجکستان سره په کندوز کې د شیرخان او په تخار کې د آی خانم بندرونه، له ایران سره د هرات د اسلام قلعه او په نیمروز کې د زرنج بندرونه، له پاکستان سره په کندهار کې د سپین بولډک، په ننګرهار کې تورخم او په خوست کې غلام خان بندرونه هم د هیواد په اقتصاد او سوداګریزې راکړې ورکړې او ترانزیټ په برخو کې مهم رول لوبوي.
په پاکستان کې د افغانستان سر کنسول د پاکستان په سند ایالت کې له افغان کډوالو غوښتي چې د دغه هیواد د ګوندونو په غونډو کې ګډون ونه کړي. عبدالجبار تخاري زیاتوي که افغان کډوال د دغه هیواد په سیاسي چارو کې ګډون ولري نو بیا دوی به یې د ملاتړ وس ونه لري. له دې سره سم د چارو ځینې شانون کې هم پر دې باور دي چې د پاکستان په سیاسي چارو کې د افغان کډوال مشارکت به ګټور نه وي. له افغان کډوالو سره د پاکستاني پولیسو د بد چلند او د هغوی د نیولو په تړاو د راپورونو له خپرېدو وروسته اوس د اسلامي امارت سر کونسل د پاکستان په سند ایالت کې له ټولو افغان کډوالو غوښتي چې دغه هیواد د سیاسي ګوندونو په غونډو کې له ګډون ډډه وکړي. د اسلامي امارت سر کونسل وایي د پاکستان سیاسي ګوندونو ترمنځ ناندرۍ د افغانانو پورې اړه لري او کډوال پکې باید لاسوهنه ونه کړي. امورات سیاسي بعضې تنظیمهایي کې در اینجا هست باید مداخلت نکنند، چون که اینها در میان خودشان مسائل داره، اختلافات داره، یک تنظیم با دیگه تنظیم، یک جماعت با دیگه جماعت. عبدالجبار تخاری ټینګار کوي چې که په دغه غونډو او لاریونونو کې افغان کډوال له ستونزو سره مخ شي، اسلامي امارت ترې هیڅ ډول ملاتړ نشي کولی. در صورتی که اینها بر در بعضی تنظیم ها شمولیت اختیار کرد یا اینکه همکاری هم رایشان کرد یا در جلسات آنها شرکت کردند و اگر کدام مشکل از سوی حکومت بر بالای آمد باز ما نمیتوانیم که از اینا حمایت بکنیم و دفاع بکنیم. لدی سرسام یو شمیر کډوال وایي د پاکستان سیاسي ګوندونه خپلو موخو ته د رسېدو لپاره په دغه هیواد کې له میشتو افغان کډوالو ناسمه استفاده کوي. په پاکستان کې سیاسي پارټۍ چې کومې دي دا د افغانانو څخه سوء استفاده کوي. دوی افغانان راولي او په خپلو پارټیانو کې په خپلو جلوسونو کې یا په خپلو مظاهرو کې ځانونو سره یوځای کوي او بیا د حکومت پر ضد یا د حکومت په طرف باندې شعارونه ورکوي. د کډوالو د حقونو په چارو کې یو شمیر فعالان بیا وایي د پاکستان سیاسي ګوندونو په فعالیتونو کې د افغان کډوالو برخه اخیستل یوازې هغوی ته نه بلکې ټولو میشتو افغان کډوالو ته سرخوږی پیدا کوي. بهتر است که مهاجرین در مسائل داخلی یک کشور به خصوص در پاکستان ورود پیدا نکنند و بتونن در اون کشور به خوبی زندگی بکنند. اگر احزاب در پاکستان نیست مهاجرین را وارد بازی های سیاسی خویش می نمایند، باید امنیت و حفاظت کامل این مهاجرین را تضمین نمایند. په تېرې یوه میاشت کې بیا د پاکستاني پولیسو له لوري په سند ایالت او په کراچۍ ښار کې افغان کډوال نیول کېږي، زندانی کېږي او ډېری وخت بیرته افغانستان ته رستول کېږي. د اروزګان والي په نږدې راتلونکي کې په دغه ولایت کې د لسو کانونو د راویستنې چارو له پیلېدو خبر ورکړ. د نوموړي په وینا په مرکز او درېو ولسوالیو کې به د فلوراید او فیروزي ډبرو لس کانونه خصوصي شرکتونو ته په قرارداد ورکړ شي او په دې سره به سلګونه کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي. د اروزګان اوسیدونکي بیا له مسؤلینو غواړي چې د یادو کانونو د راویستنې د پیسو یوه برخه په دغه ولایت کې پر پراختیایي چارو ولګوي. نور جزئیات د بریالي انصاري په دې راپور کې. تمه ده نږدې راتلونکي کې په روزګان کې د لسو کانونو د راویستنې چارې پیل سي. د روزګان والي وایي چې دغه کانونه د دغه ولایت مرکز ترینکو ښار، دیراوت، چاچونو، خاص روزګان او چوره ولسوالۍ کې موقعیت لري چې نه یې د فلوراید ډبرې او یو یې د فیروزي ډبرې کانونه دي. نوموړی زیاتوي چې د دغو کانونو د راویستنې چارې پیلېدو سره به د روزګان سلګونه اوسېدونکو ته د کار زمینه برابره سي. لس معدن د روزګان ولایت لپاره منظور شوي دي چې دا باید په قرارداد ورکول شي. دغه څو سیمه ذکر درته وکړه، دغه غټ غټ قراغ دي، معدن دي او د دېو قرارداد سوی دی، شرکتونو ته په قرارداد ورکول شوي دي. انشاءالله تعالی له هغې خونه اطمینان موږ ته دا راکول سوی ده چې عنقریب به د دې استخراج هم شروع سي. بلخوا د روزګان یو شمېر اوسېدونکي له مسؤلینو غواړي چې د یادو کانونو د استخراج وروسته دې د پروسس چارې هم په روزګان کې وسي څو د دغه ولایت اوسېدونکو ته د کار زمینه برابره سي. دوی زیاتوي چې د دغو کانونو له تړون څخه د ترلاسه کېدونکو پیسو یوه برخه دې په روزګان کې پر پراختیایي پروژو ولګول سي. دی ولله سخته قربانۍ ورکړي دي، سخته زیرېدلې دي، اوس د دې وخت رارسېدلی چې دوی ته باید یو څه توجه وسي. په روزګان ولایت کې یوه زیات اندازه خلک لا تر اوسه پورې د کار د نشتون څخه سر ټکوي. په یوه برخه کې به خلکو ته په پراخه اندازه باندې د کار زمینه برابره سي. په دې ولایت کې کار وکړي، مثلا په چکانو، سړکانو، همدارنګه نورو زراعت په برخه کې پارکونو ته اړتیا سته، باید دغه شان باندې استفاده کړي. د روزګان د سیمه ییزو مسؤلینو د معلوماتو پر بنسټ تمه ده دغه ولایت په ګیزاب ولسوالۍ کې هم د فلوراید ډبرې د دوو نورو کانونو د استخراج تړون هم د کانونو پټرولیم وزارت له لوري له خصوصي شرکتونو سره لاسلیک سي.
د پوهنې وزارت سرپرست په هیواد کې پر دینی او عصري زده کړو ټینګار کوي. حبیب الله آغا زیاتوي ځوانان باید د دینی او عصري زده کړو له لارې د افغانستان په پرمختګ کې خپل نقش ترسره او له نورې نړۍ سره یې سیال کړي. د جوزجان سیمه ییز مسؤلین هم له مرکزي حکومت غواړي چې په دغه ولایت کې د زده کړو لپاره لا زیاتې اسانتیاوې برابرې کړي. د پوهنې وزارت سرپرست چې د جوزجان اکچي ولسوالۍ کې د یو ښوونځي د پرانیستې په موخه د ولسوالۍ ته سفر کړی، په هیواد کې په عصري او دیني زده کړو ټینګار کوي او وایي چې باید زده کوونکي د دیني زده کړو سربیره د عصري زده کړو په برخه کې هم کوشش وکړي. نوموړي زیاتوي چې ځوانان باید د دیني او عصري زده کړو له لارې افغانستان له نړۍ سره سیال کړي. اگر پلاستیک تیاره جوړولی شي نو زموږ دغه شاګرد ته ښه تربیه او روزنه ورکړو، ښه روزنه ورکړو تر هغه خپل اخري هدف لري عصري علومو کې مخته ولاړ شي، دغه شاګرد له درون تیاره انشاءالله جوړوي. په دې مراسمو کې د جوزجان سیمه ییز مسؤلین او قومي مشران هم د مرکزي حکومت له مسؤلینو غواړي چې په دغه ولایت کې د ښوونځي د جوړولو او د زده کړو د لا ښې زمینې برابرولو هڅه وکړي. باید شما هم تلاش بکنین و کوشش بکنین اولادای خود را به خاطر خدمت اندکی از مکتب پس نگردانین، در مکتب رایی بکنین. امروز ما شاهد اجی هستیم که امارت اسلامی کاملا مخالف جنگ، مخالف ظلم، مخالف وحشت است. پیام امارت اسلامی ساختن بخش تعلیم و تربیه. ما به جای پوسته نظامی مکتب ساختیم، او هم از بودجه دولت نیست. تعمیر 24 صنفه و شعبات اداری که جمع 32 اتاق می شود با هزینه شخصی مجتمع عبدالله صافی و پسرانشان اعمار گردیده است. این اکت با تکمیل اعمار تعمیر متذکره و اختیار معرفت گذاشته می شود. به هیواد که پر دینی او عصری زده کړو ټینګار کوي چې سباندې 230 ورځې کېږي چې د اسلامي امارت له لورې تر امر رسانی له شپږم ټولګي پورته نجونو د ښوونځي دروازې تړل سوي دي. په کندوز کې د کرنیزو محصولاتو او لاسي صنایعو یو ورځنی نندارتون جوړ شو. د کندوز د کرنې او مالدارۍ رئیس د دغه نندارتون له جوړېدو موخه له کورنیو تولیداتو ملاتړ او ورته بازار موندنه بولي. د دغه نندارتون ګډونوال بیا له سرپرست حکومت غواړي چې د دوی کرنیزو محصولاتو او لاسي صنایعو ته د بازار موندنې لپاره نورې هڅې هم وکړي. د کندوز د کرنې او مالدارۍ ریاست په انګړ کې په دغه نندارتون کې ډول ډول سیمه ییزې جامې، د کور توکې، لبنیات او اچار هغه تولیدات دي چې په شلو غرپو کې نندارې ته ایښودل شوي. په دې نندارتون کې له شلو غرپو څخه 11 غرپې د ښځینه متشبثو دي. دغه متشبثې مېرمنې له سرپرست حکومت څخه غواړي چې د دوی کرنیزو محصولاتو او لاسي صنایعو ته د بازار موندنې په برخه کې ورسره مرسته وکړي. ما اینجا محصولات ما را بر فروش آوردیم تا بر ما مارکت پیدا شد و ما چندین نوع محصولات از پروسیس سبزیجات تقریبا 7 تا 8 رقم محصولات را ما آوردیم. هدف ما این است که بر ما بازار زنانه یا بازاریابی شود. ما هم وسایل خود که جور میکنیم به فروش رسانده بتانیم. ما چیزایی را جور میکنیم کس نمیخره، با ما بازار تجارت باز شود. ما میخواهیم که یک بازار تجاری برای خانمای قریجات باشه که هم داخلی هم وطنی که همین مسئولات خودشان بتانن به فروش برسانن. در خانه که ما جور میکنیم، خانما که کار نیست کار پیدا نمیکنه میره جور میکنه. اگر امکانات داشته باشه از اینکه خوبتر بهترترش جور میکنه. په همدې حال دی کندوز دی کرنې او بلګولو مالدارۍ رئیس دی دغه نندارتون موخه له کورنیو تولیداتو ملاتړ او ورته بازار موندنه بولی. منګه دغه لپاره بازار موندنه وکاو او دغه خلکو چې تولید کړي دوی مایوس نسی، د دوی لپاره دغه نندارتون جوړ کاو دا په کندوز لپاره او د خلکو لپاره یو ښه لاسته راوړنه او د خوشحالۍ زیری ده. کندوز د هیواد په شمال ختیځ کې له هغو ولایتونو شمیرل کیږي چې ډیری اوسیدونکي په کرنه او مالدارۍ بوخت دي، خو یو شمیر دغه اوسیدونکي د دوی کرنیزو محصولاتو او لاسي صنایعو د پلور لپاره د مناسب بازار نشتون یوه لویه ننګونه بولي. په لمر ټلویزیون کې مخبرونه هم دومره و، خو تر لږ ځنډ وروسته په تلو نیوز کې دوام لري.